دې وخت کې زموږ سره زریاب خان عرف صدر صاحب موجود دی او هغه به د مسافرو دپاره خپله څه شاعري جوړه کړې ده، هغه به تاسو ته پیش کوي. زریاب خان وایه. بسم الله الرحمن الرحیم. په تیزه. او زما زریاب صدر نوم دی، نوم یادېږم خوځه مه یو شعر واورئ. دې خوا ګوره، ما ته ګوره. مسافره خپل وطن نه مسافره او ته زما لاړې او زه په تا اوسه ډېر خفه یم. او مسافره ته زما لاړې زه تا اوسه ډېر خفه یم. او زما د ارمان دی یا زه مړی یا ژوندی یم. او ته راځې تا وینم او ته په ما ډېر ګران یې. او مسافره ډېر ښایسته چینه ده او دغه ده، زه د وخت تېرو او زه هم لاړ مسافر شومه او زه به راځم او زما نه وادیم جوړ شوی او زما نه وادیم جوړ شوی او زه به خلکو ته سبق وایم او زه به حق شان زریاب نه یم، زما به دونه ګیره وي. خدای تاسو روغ کړي او حق شعر وایم. مسافره ته ما ته ګوره او تا ته ګورم او ته نه یې نور به چا ته ګورم. مسافره ته به ما ته ګورې، زه به تا ته ګورم. چې ته نه یې او ته نه یې نور به چا ته ګورم. او زما تصویران ورالې ویاړې او دواګانې به کې او یو څو خبرې به یو چینې ته راغلې ښایسته چینه ده او دا چینه مې ډېره خوښه شوې. دې کې جومات جوړ شي خیر شي انشاءالله. او دغه ستا غزل و که نه دا شعر و، دا د مسافرو ته ډالۍ کړه. او داسې به نور د شعر و شاعري به جوړې که نه؟ دا دې کله جوړه کړې؟ نن دې جوړه کړې؟ دا یې فوري طور چې کوم دی نو دا صدر صاحب دغه شعر و شاعري جوړه کړې وه او هغه یې مسافرو ته ډالۍ کړه. صحیح ده؟ نو که بل پروګرام د خیره څه و او دوی په خپل شوق او په دغه کې راله، لکه دا اوس په دې وخت باندې په دې چینې خواته ناست دا چینه ده. دا ګورئ تاسو ماشاءالله دا چینه ده او دا یخې اوبه دي او دلته اوس کوم دی نو خلک لامبي. چې کله بیا سړی په موډ کې که نه نو هغه اوس بیا شعر و شاعري به هم کوي او شاعر به هم سره جوړېږي او هغه به بیا د خپلو مسافرو ته ډالۍ کوي. نو ډېره مهرباني صدر صاحب، ډېره مهرباني.